بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة. مرفوعات مونږ شروع کړو. په مرفوعاتو کې اول مونږه فاعل بیا نائب فاعل بیا مبتدا خبر او برون سبق کې مونږه د حروف مشبہ بالفعل خبر ویلو. مونږ چې په حروف مشبہ بالفعل کې مونږ څو خبرې کوو چې د حروف مشبہ بالفعل ولي وي، حروف مشبہ بالفعل سودي، حروف مشبہ بالفعل کم دي او د حروف مشبہ بالفعل عمل سره پوه شئ. بیا موږ په کې دا ویلې وا چې لکه د حروف مشبہ بالفعل خبر دا د مبتدا را خبر پشن لې لکه څنګه چې هغه عام خبر د مبتدا لپاره چې کوم خبر ده هغه مفرد راځي، جمله راځي او معرفه راځي، نکره راځي، د قشانته د دې دا خبر ده. بل بای کې دا خبر او چې الله خبر په مبتدا باندې مخکې کېده شو، دلته خبر په مبتدا باندې شو مخکې کېده په اسم باندې، ځکه چې دا عامل ضعیف ده او د دې هغه معمولات چې کله په ترتیب باندې نو عمل پکې کوي او چې کله په ترتیب باندې نو عمل پکې نشي کولای. بیا خو کچرته دا خبر ظرف وو نو بیا دا خبر پر اسم باندې مخکې کېده شي. بیا پای کې هم دا خبره وا کچره جار مجرور د پاره دا خبر چې کم ده جار مجرور د پاره کم دلیل کم اسم راغلی ده کدا اسم نکیرو نو بیا دا جار مجرور مخکې کول واجب دي او که اسم معرفه نو جار مجرور مخکې کول جایز دي. الله حضور سبق نن سبق کې منګه اول د افعال ناقصه خبره کوم. افعال په دوه قسم دي، یو دي افعال تامه یو دي افعال ناقصه. افعال تامه دي ته وای چې هغه افعال چې صرف په فاعل باندې پوره کیږي اې دا افعال تامه وای. افعال تامه چې صرف په سمانه پوره کیږي په فاعل باندې پوره کیږي دا افعال تامه وای. او افعال ناقصه چې आवाज په فاعل نه پوره کیږي بلکې هغه اسم او خبر غواړي. څه غواړي؟ اسم او خبر. نو بدی کې چونګې نقصان ده انور چې صرف په فاعل باندې پوره کیږي صرف په یو اسم باندې پوره کیږي دا به یو اسم نه پوره کیږي. لکه ته دا افعال ناقصو کې یو ده کانا نو ده کان الله نو دې معنی نه ورګ خپل پوه شئ. لکه اوس ته ختم الله ختم الله نو ختم الله معنا مور لګول الله پاک. تو کته کان الله د یوازې معنا نه ورګي ته لیس الله معنا نه ورګي ته کان زیدن نه معنا نه ورګي. لکه باندې پوه شئ. نو دې د افعال ناقصه ولي وای چونکه دا یوازې په فاعل باندې نه پوره کیږي بلکې اسم او خبر غواړي د دې وجه نه دې د افعال ناقصه وای. افعال ناقصه اول لستی افعال ناقصه سوري اول لستی تاسو په روز کال باندې نسب عامل کې او په شرم تعمیل کې او په نومیر کې دا دي چې افعال ناقصه دیار لستی او دیار لس نه دي سوري اول لستی دیار لس هغه په روز کې نه دي او سلور چې دا پسند منغوي او دا افعال ناقصه د لپاره شعر په نسب عامل کې لسم نمبر ده النوع العاشر دا څه ده نوع عاشر سیز دا فعلا كإيشا ناقصا رافع اسما ناسب در خبر چو مولا كان صار أصبح أمسى وأضحى ظلبات ما فتى ما دام من فك ليس باشد أزقفا ما برح ما زال أفعالي كزيها مشتقا هر کجا بینی ہمیں حکم است در جملہ روا. نو دا دیالس پدیږي کانا صار اصبح امسا اضحى ظل باتا ما فتا ما دام من فك او ليس او ما برح ما زال ما برح ما زال دا او د دې نه علاوه دا هو پروس کړنیو سرور بګي عاد اغ غدا راحه عاد اغ غدا راحه دا سرور چې دا بګي نیوي چې تاسو پروس کال په نومیر کې نیوي په دې کتاب کې شته په دې باندې پوه شئ. وذري افعال ناقصه عمل سره نو کداغه شعر ته تیاری نو ته ویل شي چې رافع اسمند ناسب در خبر چو مولا چې دا اسم لره رفع ور کوي او خبر لره نصب ور کوي. اسم مرفوع او خبر منصوب. آسان آیت یاد سره کان الله غفورا کان الله غفورا نو کان په ناقص ته لفظ الله اسم ده او غفور سره خبر ده اسم مرفوع خبر منصوب. چو مولا مولا لکه اوس دبل سبق چره موږ ما ولا کوایو کنه نو دا وسرم په موږ سره وایو چې ما ولا مشبهتان بلیسا یعنی هغه ما اولاد د لیس سره مشابهت لري هغه ما اولاد د لیس سره مشابهت لري نو هغه ما اولاد د لیس سره مشابهت لري د دې هم دغه عمل دی
دریم دغه عمل له یعنی ما اولا چې مشابه وي د لیس سرا نو دا هم اسم لره رفع او خبر لره نسب ور کوي اسم لره رفع او خبر لا نسب ور کوي پوه شو به باندې هغه باندې پوه شوي ها او دا افعال کم دي وای تاسو کانا سوارا یو وای بیا ساخلی کانا سوارا اصحى ظل بات ما فتى ما دام من فك ليس ما برح ما زال او دليل على وصل النور عاد اضى غدا راحه عاد اضى غدا راحه اوس ما ته وګورئ څنګه چې د دې هغه دغه کنه نو هر کجا و ما برح ما زال افعالی کزیها مشتقا هر کجا بینی همه حکم است در جمله روا وی لکه څنګه چې د کان دا حکم دی کنه نو په افعال ناقصه او ما کان وی کنه خو چې وس د کان سره کان رانغه بلکې د دې یو بل فعل مشتق شوی دی یکون راغه نو یکون هم د قشان دی فعل ناقص به د لپاره اسم او خبر راو باسو یا صغار راغه او د صغار په ځای باندې د صغار راغه اسم خبر ول باسما نو که د صغار په ځای باندې یسیر راغه نو یسیر له هم راو باسما یعنی د دې چې هغه کم مشتق دی کنه نو هغه له هم راو باسو او د دې حروف څه عمل لري افعال څه عمل لري اسم لرا رفع او خبر لرا نصب ور کوي په دې باندې پوه شئ دا ګوره دا پرونه سبقو دا نه سبقو لکه دا منغه حروف مشبه بالفعل افعال ناقصه ما ولا مشبهتان بليس لا لنفي الجنس دا په دې کتاب کې درې ځای راغلي دي څو ځای راغلي لکه دلته کې خبره ده په منصوباتو کې د اسم خبره ده په عواملو کې به دا په خپل باندې راشي نو زموږ دا یو ځای تفصیل وکړو او خو بیا په خبر کې نه کو په عواملو کې به نه کو عواملو کې دغه خبرې دي پوه شو باندې نو چې یو ځای آیات کو نو ته پوه شو چې دا درې ځایونه آیات کول په دې کتاب کې نو ګوره موږ افعال ناقصه لولو چې دي افعال تسوي افعال ناقصه افعال په څو قسم دي فتوا کم دي تامه اوسو ناقصه تامه څه ته وایي چې په افعال باندې پوره کیږي او ناقصه په فاعل باندې پوره کیږي افعال ناقصه سوري ولا سوري دیالس خو په شعر کې جمع دي او سلور د شعر نه علاوه دي شعر څنګه نه دا اوس بکار د تفیات کړه کنه یاره نوع عاشر سیز دا فعلا کایشا ناقصا رافع اسما مناسب در خبر چوما اولا كان صار اصبح امسى وازعى غلبا ما فتى ما دام من فك ليس باشت اسقفا ما برح ما زال افعالي كزيها مشتقا هر کجا بینی ہمیں مستدر جملہ روا دا معنی دا دے چې نوع عاشر سیزده دیالس دا وی فعلا کا ایشا دا ناقص دی دا وی او عمل سره رافع اسمندو اسم لره رفع ور کوي خبر لره نصب ور کوي نما ولا بشان دي کان د اصغار د اصبح امسا صلى باتا ما برح ما زال ليس دغه ټول افعال کذیها مشتغن هغه افعال چې د دینه مستقشی دي هغه هم دغه حکم دی هر کو جابینی وای په هر ځای کې چې تداویلی کنه همي حکم است در جمله را دا ټول د دې دغه یو حکم دی یعنی اسم لا رفع او خبر رفع نصب ور کوي لکه پوه شوي نو دیالس کو په شعر کې دي او عاد غدا راحه دا دین علاوه دي وس دا چې دلته بس د خبر د اسم ذکر کوي نو وایي چې اسم د کانا دا هغه چې د حروف نه د افعال نو ورستو دا مسند الیه جوړ شوی سویلا مسند الیه لکه کانا زید قائما نو کانا بسې فعل ناقص او زید اسم کانا او قائما خبر کانا سره خپل اسم خبرنا جمله فعلیه خبریه جمله فعلیه بوله جوړو ما اول نه جو سره فعل اگر چې دا مبتدا خبر داخلي کې مبتدا خبر نه کومه جمله جوړيږي جمله اسمیه خو دا مبتدا خبر نه مکه دا لکه افعال ناقصي نو په شروع کې فعل راشي نو چې په شروع کې فعل نه دا بیا کومه جمله به جوړو ما خاجي وس دا چې موږ پرون په حروف مشبہ بالفعل کې ویلو چې حروف مشبہ بالفعل پدې کې دا عوامل کا په ترتیب باندې جو عمل کوي کا په ترتیب نه جو عمل نه کوي یعنی موږ دا ویلو چې دا حروف مشبہ بالفعل خبر د حروف مشبہ بالفعل په اسم باندې مخکې کول جایز نه دي
پوه شئ دلته کې دا خبره نشته دلته کې دا افعال ناقصه او دا خبر په دې اسم باندې مخه کول شي او په افعال ناقصه باندې مخه کول شي په یو لس افعال ناقصه باندې مخه کول شي سو باندې په یو لس افعال ناقصه باندې مخه کول شي لکه دې ته ویل شي کان قائما زیدون کان قائما زیدون نو ستر کې بکوما کان فعل ناقص ده قائما خبر مقدم ده کان او زیدون اسم مؤخر صحیح ولا او په دې اسم باندې په خپل هم په فعل باندې مخه کول شي اند څه ویل شي قائما کان زیدون قائما کان نو قائما کان زیدون ترکیب څنګه کوما قائما خبر مقدم ده کان او کان فعل ناقص او زیدون اسم الله خدا صرف په یو لسو کې تمخه کول شي یو لس یعنی هغه کې نشي مخه کوله د کمه په شروع کې چې ما راغلی یو لس بغیر سي چې پای کې معنا راځي په شروع کې ګوره کانا صارا اصبح امسا اضحى ظل باتا دا څه شولو هو کنه یو سلو بغانی وای عاده غدا اغا او راحه دا یو لس دي نو په دې یو لس په شروع کې معنا راځي دی یو لس په شروع کې معنا راځي نو چې یو لس په شروع کې معنا راځي نو دا اس درې افعال ناقصه دا خبر په اسم باندې مخه کېږي شي او په افعال ناقصه باندې هم مخه کېږي شي خو دا کله په شروع کې چې ما راځي د کله په شروع کې چې ما راځي برابر خبر ده کما نافیه او کما موصوله ده کما مصدریه ده خو هغه صدارت کلام غواړي څه غواړي صدارت کلام غواړي صدارت کلام دا چې د ما دا تقاضا کوي چې زه خو راځم خو بلې شرط باندې چې ما په کلام په شروع کې راولې نو چې په کوم په شروع کې ما راغلی وي نو آی کې بیا د افعال ناقصه او د اسم دا خبر درې په اسم باندې نشي مخکې کېدای په افعال ناقصه باندې چې مخکې کېدای خو شو به باندې او هغه کم دي ما فتا ما داما من فکا ما برحا او ما زالا سوري 15 ټکی دي سوري 15 او په لیسه کې چې دا اختلاف ده په لیسه کې اختلاف ده چې دا لیسه دا خبر د لیسه په اسم باندې مخکې کېدای شي او کنه چې مخکې کېدای نو بلې کې څه چلے اختلاف ده پکې بصرین وای چې دا مخکې کېدای شي او کوفین وای چې دا نشي مخکې کېدای الګا تاسو پوه شئ به معنی ها الګا تاسو پوه شئ بس دا خبرې پرې کې نه چې افعال ناقصه څه ته وای چې واجب په فاعل باندې نه پوره کیږي بلکې څه غواړي اسم او خبر غواړي اسم او د دې افعال ناقصه ټوټل څو دي 17 یعنی دیالو سوم کوروس کا یاد کړو سلور په کم نه ویني عاده غدارا د دې افعال ناقصه او عمل سره اسم لرفع او خبر لا نصب ورکړي مثال سره کان زیدون قائم بیا اوس فائدې دي چې دا کان فعل ناقص اسم دا کان فعل ناقص خبر په اسم باندې مخکې کېدای شي کنه مخکې کېدای شي ځکه دا عامل قوي دی عامل جو کړه دی هغه معمولات په ترتیب یو کبل ترتیب وې دا خلاصه کې چې دا خبره په افعال ناقصو باندې مخکې کول شي خو په کوم افعال ناقصو دا کوم په شروع کې چې معنی راغلي او هغه سوري یولس سوري یولس او دا کوم په شروع کې چې ما راغلي هغه سوري 15 او باندې باندې دا نشي مخکې کېدای په هغه باندې دا اسم ولې په افعال ناقص خبر د افعال ناقصو ولې په افعال ناقصو نشي مخکې کېدای ځکه چې دا کوم په شروع کې ما راغلي نو هغه صدارت د کلام غواړي څه غواړي صدارت د کلام غواړي او بلې څه کې شي اختلاف دغه د پوره بیا زمخه فصل و شپږم فصل له اسم کان او اخواتها اسم د کان او د غیره ملګرو مراد منغه وی چې د دین سری افعال ناقصه او اسم سو افعال ناقصه به جنل کنا وی وهي او د اخوات کم دي نو سوارا اصبح امسا اضحى صلى بات راح اذا غدا عاد غدا ما زال ما برح او ما فتا من فك ما دام او ليس دا ولکه شپړ شو بای اته ماته چې ولستی یو پکې کان نه کنه وای کان او اخوات دي نیو کان په خپل شو شپړ زې ملګری شول نو سو شولو ولا شو فهذه الافعال تدخل ايضا على المبتدا والخبر دا افعال بچا باندې داخليږي په مبتدا او په خبر باندې فترفع المبتدا
مبتدا له رفع ورکړي ويسمى اسم کان او دا مبتدا ته بیا موږ مبتدا نه وایو بلکې دا کان فعل ناقص اسم ورته وایو پوه شو مې باندې یعنی موږ وایو چې دا افعال ناقصه سره اسم ده وتنصب الخبر او خبر لرا ويسمى خبر کان او دې ته څه لګي فاسم کان نه اسم د کان څه شو هو المسند الیه چې هغه مسند الیه وي بعد دخولها ورسته داخلنا مطلب دا دی چې لکه مبتدا خو اسم مسند الیه وي خو د دې هغه اسم بلدي افعال ناقصه نو ورسته براغلی پوه شو مې باندې لکه زید قائمون پدې کې دا زید اسم مسند الیه دی خو دې ته افعال ناقصه اسم نشي ویل زید قائمون دا زید ته افعال ناقصه اسم نشي ویل خو حاله ورده چې کله د افعال ناقصه نه ورسته راغی لکه كانت مخکې راغی ته ليس زید قائما جو بیا ورته پوه شو مې باندې نو كان زيد قائما ترکیب څنګه کومه كان فعل ناقص زيد اسم الله قائما مال طالبین حواله چې تاسو په کې اجرا وکم بیا ويجوز في الكل وذريعه خبر کې ويجوز في الكل په دې ټولو کې جایز دي تقديم اخبارها على اسمائها دلیل خبرونو مقدم کول پتا باندې باسماء باندې ولې زکه چې دا افعال ناقصه افعال قویه دي سری دغه عوامل قویه دي عوامل قویه دي او د دې هغه معمولات که په ترتیب هم به عمل کوي هغه په ترتیب نه هم به وعلى نفس الافعال ايضا او ای په دې په افعال باندې هم دا خبر مقدم کړي شي ولیکري دي په التسعه الاول فلاولنی نه هوګي نه او تو چشمه کړل سو او د سری کړی دي نو دا پکې غلط شوی دی في الإحدى عشرة في 11 الأولى 11 ولګي 9 کټ کوي دغه سوري هغه یو لس سوري هغه تاسو په خپل شمار نه کړل بیا شمار کوي دا دروغ وایم کانا صغرا اصبح امسى اضحى ظل بات او عاد اذا غدا راح سو شلو یو لس او د سوري کړل 9 نو 9 غلط ده 9 کټ کوي 9 معنا نه هري هنده چې پلاولنی نه هوکي خو تور په خپل باندې ګوره دا ته چورته نمبر لیکلی د ما په کتاب کې نو لس د غدا پوری دي او یو کان نه یو لس دي نو دا به غلط شوی دی الګه 11 ولګي نو قائما كان زيدون ګوره قائما كان زيدون دا قائما دا اسم خبر مقدم ده او كان فعل ناقص ده او زيدون ولا يجوز ذلك فيما في اوله ما او اذا جائز ندي په هغه کې په هغه افعال ناقصو کې چې دای په شروع کې سره غلي ما ولي الګه ځکه چې ما سغوړي صدارت د کلام غوړي صدارت د کلام غوړي نو کدا اسم دا خبر به مخ شي نو دې ته صدارت حاصل نشو څور حاصل صدارت نه پیژنم الګه مخکواله صدر سینې ته وای ځکه چې سینې د انسان نه مخکې کړه د پاکستان مشه ته صدر وای ځکه له ټول نه غړ کوي ټول نه مخکې رواني فلا يقال قائما ما زال دين قائما ما زال دين نشويله قائما ما زال دين ول نشويله ځکه ما زال د دې په شروع کې سره غله ما راغله نو چې ما پکې راغله نو لري لا خبر پرې افعال ناقصو باندې وفي ليس خلاف او فليس کې سره اختلاف ته امام سیبوی رحمت الله علیه فرمای چې لکه د دې لا خبر په اسم باندې د دې لا خبر په افعال ناقصو باندې نشي مقدم کړي ځکه چې د ليس په معنا د نفي باندې ده او دا مادام او پرې کوم کې چې معنا د نفي موجود نه نه چکي ده او نور بسرین وای نور بسرین امام سیبوی کوئی چې نشي مخکې کړي او نور بسرین وای چې دا څه کېږي مخکې کېږي شي دلیل خبر دلی په اسم باندې دلیل په افعال ناقصو باندې مخکې کېږي شي هغه پوه شو به معنی وباقي الكلام في هذه الافعال يجيء في القسم الثاني ان شاء الله تعالى ونور خبر بدیږي نور خبر بدیږي کې راکړي چې افعال ناقصه لکه اصبح د سره پر استعماليږي اصبح د سار د پاره امسا د ماخام د پاره غدا د سبا د پاره راح د پرون د پاره د جې سره پر استعماليږي نو اب ان شاء الله تاسو ته په قسم ثاني کې وایم لکه دا قسم اول افعال دي دا اسماء دي قسم ثاني افعال دي او قسم ثاني ته ثالث بیا سری حروف دي نو نور خبره بلدي متعلق دغه بیا راشل دا هغه پوه شوي
فصل اسم ما ولا المشبهتين بليس اسم د ما ولا مشبهتان بليس یعنی هغه ما اولاد د ليس سره مشابهت لري هغه ما اولاد د ليس سره ما اولاد ليس سره په دوه خبرو کې مشابهت لري په څو خبرو کې لکه څنګه چې ليس د نفي لپاره راځي دغه شان دي ما اولاد هم د سره لپاره راځي د نفي لپاره راځي څنګه چې ليس د نفي لپاره راځي دغه شان دي ما اولاد هم د سره لپاره راځي د نفي لپاره راځي او څنګه چې لیسا دا په مبتدا او خبر داخليږي مبتدا له رفع او خبر له نسب ورکي دغه شانتي دا هم په مبتدا خبر داخليږي مبتدا له رفع او خبر له نسب ورکي مثال سره ما زيد قائما ما زيد قائما لا رجل افضل منك لا رجل افضل منك ما زيد قائما ترکیب صحیح ما مشابه بليس ما مشابه بليس زيد اسم ما او قائما خبر ما لا رجل افضل منك تركيب لا مشابه بليس رجل او افضل اسم تفضيل هو ضمیر بګه فاعل منك جار مجرور متعلق پچا پوره افضل فعل اسم تفضيل سره خپل فاعل متعلق نه شی جمله خبر لا سره خپل اسم خبر نه جمله اسمیه خبریه وذكره دلیل عمل منغه وی کنه چې نوع عاشر سیز دا فعلن ک انشاء ناقصا رافع اسمن مناسب در خبر شو ما ولا عندما ولا بشاندې نو ما اولاد ليس سره په څو خبرو کې مشابهت لري بدلو کې نمبر 1 پسګه په نفي کې لکه څنګه چې ليس د نفي لپاره راځي دغه شان ما اولاد سره لپاره راځي ادویم په عمل کې لکه څنګه چې ليس دا په مبتدا خبر داخلي کې مبتدا لرفع خبر لا نسب ورګي دغه شان دا هم په مبتدا لرفع خبر لا بیا په ما اولا کې درې فرقونه دي ما اولا نه دي ما ولا مشبهتان بلیسا په ما اولا کې درې فرقونه دي نمبر 1 دلا اسم نکیروي دلا اسم همیشه پرسي او دما اسم نکیرو مرضی او معرفه هم راځي لا اسم چیندا سوي نکیرا او دما اسم نکیرا او معرفه غاڼه راځي نمبر 2 لا د مطلق نفي لپاره راځي او ما چې دا نفي حالي لپاره راځي لا د مطلق نفي لپاره راځي کماضي وي او که استقبال وي کار څه شي وي خدا لا چې ده نو دا سره پر د لا د مطلق نفي لپاره راځي او ما د آل د نفي لپاره راځي پوه شو د نفي آل لپاره دریم نمبر د لا په خبر باندې د با زائده داخلي دل ناجایز دي د لا په خبر باندې د با داخلي دل سری ناجایز دي او د ما په خبر باندې د با داخلي دل جایز دي لکه قران مجید کې الله تعالی فرمایي وما هم بخارجین من النار وما هم بخارجین نو ګوره ما د نورس با زائده چنده راغله و دې ترکیب منګه کوو چې باندې وای چې ما مشابه به لسا هم اسم ما با حرف جر او خارجین من النار دا بنو با زائده ده بس له زائده ده د دې وجنه د ما مشابهت د لیس سره زیات ده د ما مشابهت د لیس سره زیات ده ځکه لیس چې لري لیس دا هم دا په معرفه نه کې روان داخليږي او لیس په خبر باندې هم با زائده داخليږي لکه موږ الیس الله باحد نو باب کې زائد ده لکه پوه شو په معنی پوه شو پما اولا کې سو فرقونه دي درې پما اولا کې سو فرقونه دي درې نمبر 1 لا صرف نکره باندې داخلي دلا اسم به صرف نکره وي او دا ما اسم معرفه مراد لشي لکه ما رجل افضل منكم ولا شيء او ما زيد قائما هم ولا شيء خو لا زيد قائما نشوله لا زيد قائما نشوله ذم نمبر لا دا مطلق نفي لپاره راځي او ما دا نفي حالي لپاره راځي د حال د نفي لپاره راځي پوه شو به معنی او دریم نمبر د لا په خبر باندې با زائده داخلي دل صحیح نه دي او د ما په خبر باندې با زائده داخلي دل صحیح دي وای دا وسو اسم ما ولا المشبهتين بليس اسم ما ولا ها ما اولاد د ليس سره مشابهت لري بس خبرو کې لکانو وهو المسند اليه او دا د اسم هغه چې هغه مسلم وي بعد دخولهما لدې دخول نورسو یعنی ما اولاد دخول نورسو لا مسلم وي لکه ما زید قائما ترکیب نشم کولای یار ما مشابه بليس زید اسم ما قائما خبر ما لا رجل افضل منك لا مشابه بليس رجل اسم لا او افضل
من کا جار مجرور متعلق بالکل ويختص لا بالنكره ولا خاص چا سره ويعم ما بالمعرفه والنكره او ما عام د معرفه فصل خبر لا لنفي الجنس خبر د لا لنفي الجنس د لا لنفي الجنس خبر یعنی هغه لا چې د جنس دا د نفي لپاره غره پلا سره ګوره پلا سره د ذات نه نفي نه راځي پلا سره د ذات نه د ذات جنس نه نفي نه راځي بلکې د صفت جنس نفي پکې وي لکه ته لا رجل قائم لا رجل قائم دا مطلب دا نه دی چې سړی نشته دی ولاړ مطلب یې چې سړی خوشته خو د سړی لپاره هغه صفت د قیام نه ثابتو لکه لا رجل قائم دریم یو معنی دا دی چې سړی نشته دی چې سړی نشته دی نو ولاړم نه دی نو لا رجل قائم سړی شته خو د سړی لپاره د ودرېدو هغه صفت نشته دی پوه شوئ دیو نه په بعضې کتابونو کې لیکلي دي چې خبر للتی لنفي صفة الجنس خبر للتی یعنی خبر د هغه لا چې د نفي د صفت جنس لپاره راغلي د نفي صفت الجنس یعنی د جنس نفي نه کوي بلکې د څه نفي کوي د جنس صفت نفي کوي لکه پوه شوئ په دې معنی ها وهو المسند بعد دخول او دا مسند چې د دې داخلون سي لکه لا رجل قائم دا لا لنفي الجنس پرې دا کې خو دا غیر چې لا اسم لا نسب ورکوي خو لري پر خبر په مرفوعالو کې په دې کې اختلاف ته ورسته به ان شاء الله دا افعال کله چې موږ د لال فی الجنس خبره کوو په دغه کې په عواملو کې کنه په الفاظ حروف عاملو کې نو الله کې بدلال فی الجنس خبر 15 صورتونه دي ان شاء الله دا براشي بیا وایي به معنی نو دا مرفوعات د خیر سره خلاص شول اوس تماله کتاب را کړی دی ذات تربیه چې څلو ترکیب تاسو ته حواله کوم دا ترکیب ګوره اصل شی په دې کې چې نه دا ترکیب دی اوس ګوره دا مرفوعات خلاص شو کنه نو مرفوعات دغه سلور نه کړی دغه راګه د لګوازي دی دا مرفوعات دا لګتا اوس ته واضح شو چې مرفوعات یا په یو کټ کې باندې ضمه راغلي یا په تسنیه په حالت رفع کې راغلي نو د ټول چې څنګه انت ته بس دغه کیږي چې بری کې لګ بل څه شی نه راځي او دغه سيزونه دي کوم چې موږ بیان کړ په دې کې به یو خامخا راځي یعنی یو به فاعل وي او اسانه خبره ده ک جمله فعلیه وا جو فاعل نائب فاعل به ګورو ک جمله اسمیه وا جو سبب ګورو مبتدا خبر به ګورو کله افعال ناقصونه به سره غلیو جو خبر به ګورو او کا د افعال د کافعال ناقصونه راغلیو اسم به ګورو کما ولا راغلیو جو اسم به ګورو مرفوع او کا د بل راغلیو حروف مشبه بالفعل نو د حروف مشبه بالفعل خبر وګورو صحیح ده او دا لال نفي خبر وګورو خاجي نو بدی کتاب کې 34 نمبر پیج ده زما سره چې دا کوم کتاب ده د بشرا والا اوس ګوره ترکیب لګدا پدې کې دا خبره نه چې ما خو ترکیبونه نه دي کړی نه دي کړی جو اوس په وګه کنه پوه شوي ها چون دې صفه باندې خو را نشته ده ها دا دی وليس الشديد بالسرعه خپل کوا ليس فعل ناقص ده فعل ناقص ده نو فعل ناقص ده بس څه ګورم اسم بسنګ ګورم خبر بسنګ ګورم اسم مرفوع خبر نو مرفوع به څه شي ده الشديد نو موږ الشديد اسم ليس بالسرعه بحرف جر السرعه جار سره خپل مجرور نظر فعل ده که ظرف مستقر ده غیر به مستقر متعلق شو پچا پوره ها الکه پوه شوي ليس الواصل بالكافي ليس الواصل بالكافي ليس بالمكافي ليس الواصل بالمكافي ليس شي شره فعل ناقص الواصل بالمكافي جار مجرور متعلق او بیا خبر ليس المؤمن بالطاعان ولا باللعان ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها لكن ليس شيء أكرم على الله ليس منا ليس الخبر كالمعاينة دا ټول لکه یو شی دی دا ټول اسم او خبر دا هو قرآن مجید کې افعال ناقصه هوا ہے كان الله غفورا كان هو كان فعل ناقص لفظ الله اسمنا الګا تاسو به لیکو اذا كنا عظاما نخره كنا عظاما نخره ترکیب وکا كنا فعل ناقص كنا فعل نازمیر بګي وځوره نازمیر زمنګ وایو نو مولا ضمیر
مرفوع متصل اسم نکانا اسم کانا او عظام النخره موصوف صفت ده خبر نو کان فعل ناقص خپل زما خبر نه بل وای شوا ها حتى اذا كنتم في الفلك ترکیب كنتم کې کان فعل ناقص او تم ضمیر اسم کانا او فی الفلک جار مجرور ظرف مستقر متعلق شو بس پوره اور الګ پوه شوي بیا مخ بلو بل ته مثال وای ها وای کنه اليس الله باحكم الحاكمين ليس الله ليس فعل ناقص الله اسم ليس با زائده جار احكم الحاكمين نه بیا خبر شو مخ نورو دا ډېر شی دي تاسو وګورئ په قرآن مجید کې به وګورئ حدیثو کې به وګورئ دغه به وکړئ په ترکیبونه به وکړئ ښه صحیح ده زه دا سبق په ټول یاد کړئ انشاءالله دا دې ټول مرفوعاتو کې ټیسټ ونه کړو که په دې څلورو کې څه واخلو کله به واخلو دا به سبا یاد کړئ کنه سبا به راکړئ تاسو سبا راکولی چې که هفتې په اوس به راکړئ ها هفتې په اوس به شي